په چارسده کې د خیالي سین سره نږدې علاقې سیلابونو تر ټولو زیاتې ځپلې دي، چې پکې د کروندګرو په خواره تیار شوی د غنمو فصل تباه شوی. اوبه خو تقریبا چې داسې 12 بجې ډېرې زیاتې داخلې شوې، لکه کورونو کې داخلې شوې، او نقصان یې د غنمو تقریبا چې په کروړو کې کړی دی، ډېر زیات نقصان یې کړی دی د سبزیانو او د غنمو تیار غنمو. بس جی صرف سرونه راوستي دي، او داسې چې کم مال مالو هغه لږ اونته کې د مخ کې نه راوستي سروي. د سیلابونو لوجې کيو خوا په ډېرو سیمو کې د غنمو ولاړ فصل ته زیان رسیدلې دي، نو تر څنګ یې د بیلابیلو سبزیانو باغونه او پټي هم په مکمل توګه لمنځه تللي دي. دلته خو ډېر فصلونه خراب شوي، دا هغه خیالي نه راونی ستر هغه دغه پورې دا ټول ملک دا غنمان دي او دغه دا ټول خراب شوي دي، لکه سبزیانې لکه خلکو کدوان کرلی بس اوس هغه په ګل شوي بس تیار میوه وا باټینګن خلکو کرلی ټماټر لکه سبزیان یار سلاړل بس خلک دقه سکی ناستل بس الله سرو تکی ناستل. د موسمیاتو محکمې وینا ده چې سخ کال د موسمی بدلون لوجې په صوبه کې په زیاته اندازه بارانونه ریکارډ شوي دي، چې لوجې سیلابونه راغلي او د ټولو نه زیات نقصان یې ولاړ فصلونو ته رسولی دي، او د نور باران یوه بله لړۍ هم راتلونکې ده، د سنه چې د بل سیلاب خطره هم شته. د 19 تاریخ ماښام نه یا د شپې نه به چې د بارانونو یو نوې سلسله شروع شي، د مغربي هواګانو په وجه باندې چې کوم بارانونه به کیږي، نو هغه بارانونه هم د خیبر پختونخوا په ټولو سیمو کې به کیږي، په ټولو ضلعو کې به کیږي، او خصوصا چې کوم بالایی لیکې دي هغو کې د زیات باران امکان هم شته، او دغه د زیات باران په وجه باندې خوړونو کې او پالګړو کې په سیندونو کې زیاتې اوبه هم راتلی شي. د چارسدې فلډ کنټرول روم د رپورټ تر مخه د بارانونو لوجې د غنی غنمو او سبزیانو په شمول په 100 اکړه ولاړ فصلونو ته نقصان رسیدلی دی. د نقصاناتو په مکمل توګه د جاج اخیستو لپاره د حکومت په وینا ضلعي انتظامیه هلې ځلې پیل کړي دي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.